دا یو ورور سوال کړی دی چې کله داسې په هغه کورونو کې چې کم کورونو کې ماشومانان وي هغوی میچازي وکړي په قالین باندې یا په طلایي باندې یا په بل څه ځي او هغه بیا وچې شي هغه میچازي نو که چېرته موږ په دغه ځي باندې کښېنو وروسته دې نه چې هغه وچ شوی نو دې سره زموږ دا کپړې هم پلیتېږي او که نه او دا اهم سوال دی اولنۍ خبر هغه د جواب نه مخکې هغه د یاد ساتل پکار دي چې کوشش دا پکار دی هر پلار له او مور له چې خپل بچي هغه د وړوکوالي نه د طهارت سره عادت کړي لکه د بعضو دا ماشومانان چې کوم ځای کې ودرېدو او څه یې وکړو یعنې او مور پلار وایي ماشوم دی ماشوم ته خلک وایي چې دا کار غلط دی او دا کار صحیح دی او کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم نوسي کجوره راواغسته وړي که ماشوم حسن رضی الله عنه او هغه یې خوړه هغه ورله د لاس داسې وي کخ کخ گزارې که زموږ دپاره صدقه نه ده جایز د اهل بیتو دپاره او کیدای شي د چا صدقې یې ښودي دا کجوره نو دی ونه وایي چې زه خیر دی ماشوم دی او کجوره د دی دی وخوري دې کې څه کېږي ماشوم ته به وایې چې دا کار غلط دی او دا کار صحیح دی دا د ده د تربیت وخت دی نو په بعضو کورونو کې عدم اهتمام وي که ماشوم په طلایي کې میچازي وکړو که د پلار په کپړو وکړو که د مور په کپړو او که په لاره کې او که په کوڅه کې او که په قالین او که او یا وجه وړوکی دی موږ منو وړوکی دی د ده نه به غلطي کېږي خو موږ به پوهه کوو دی چې دا کار څه دی غلط دی دی بیا ورو ورو پوه شي نو بیا دغه قسمه کورونو ته سړی حیران شي چې دوی دا مونځ او دس او دا کپړې او دا یعنې مسلمان خو هر وخت څه نه څه عباداتو سره تعلق ساتي او د کور دا حال شي نو دې کې اهتمام پکار دی او زموږ دین د طهارت دین دی اسلام او څومره اسلام چې طهارت موږ ته ښوولی دی دومره یو بل مذهب کې د پاکوالي خبره نه ده راغلې بیا راځو دې مسلې له چې میچازې وچې شي نو ګوره هر هغه پلیتوالی صرف میچازې نه هر هغه پلیتوالی چې هغه وچ شي که نه نو دا بیا بل انسان ته نه نقل کېږي ځکه چې دا وچ شي نو نه دې سره بدن پلیتېږي نه دې سره کپړه پلیتېږي نو که اوس یو سړی په داسې ځای باندې کښېني چې هلته ماشوم میچازې کړي دي یا بل څه پلیتوالی د هغه وچ شوی دی دې سره د کپړې نه پلیتېږي او نه شریعت درته دا وایي چې ته دا کپړې اوس وینځه کم پلیتوالی چې لونې رطوبت پکې دا بل ته نقل کېږي دا کپړو ته هم نقل کېږي دا بدن ته هم نقل کېدی شي نو بیا ورته موږ وایو چې دا کپړې به هم وینځي دا بدن به هم صفا کړي خو چې وچه شي نو دا بیا بل ته نه اوړي نه بلې کپړې ته اوړي نو که څوک په داسې ځایونو کې کښېني او نجاست مکمل وچي نو د دې سره کپړې نه پلیتېږي نه سره بدن پلیتېږي او دا اهمه مسله ده ځکه چې دا مسله بعض مسلې داسې دي چې هغه هر چا ته راپېښېږي او دا مسله هر چا ته راپېښېدی شي که نه هر چا ته راپېښېدی شي او دا صرف د ماشوم د میچاو سره تعلق نه ساتي که ما راته قانون ذکر کړو هر قسمه پلیتي چې دا وچه شي د دې خبره ختمه شوه یعنې دا ستا بدن سره نه نقل کېږي نه ستا کپړو ته نقل کېږي خو چې کله په دې کې لونوالی نو بیا دا اثر کوي نو چې کله اثر وکړي په کپړو کې یا په بدن باندې نو بیا به د هغې صفایي هغه به لازم وي والله اعلم